لغمان کې هر کال د ژمی پر رسیدو سره د بخاری جوړونکو یا حلبی سازانو په لاس د جوړ شو بخاریو خرڅلاو زیاتیږي. بل لور ته د مهترلام ښار اوسیدونکي وایي چې د خپل هیواد تولیدات یې تر بهرنیو د ښه کیفیت درلودونکي دي. نام خدا ښه بخاری و، ټاټ بخاری و، ډبل بخاری و، قیمت به ډېر ښه ارزان ګڼي. بخاری دا لغمان تولید د ځکه دلته ښه میلاوېدل او دې دپاره دلته راغلی و. دلته راغلم چې د بخاری واخلم. وامې چې ته خو صرف مکې مې ترکوي بخاري هغې ته خو نتیجه یې ډېر خرابه ده، مصرف یې ډېر زیات دی. دا زمونږ وطني بخاریګانې مصرف هم کم ده، کمیت کیفیت کې دواړو کې زمونږ وطني هغه ښه ده. نو زه کوشش کوم چې د خپل د وطن شی واخلم تر څو زمونږ اقتصاد ښه شي، وطن هم پرمختګ وکړي. دا د لغمان په زړه مهترلام ښار کې د بخاریو جوړونکو یا حلبی سازانو مارکیټ ده. دلته شته ټول بخاری جوړونکي د خپل کار څخه راضي دي او وایي له کلونو را په دې خوا د بخاریو جوړولو کاروبار کوي او له همدې لارې حلاله روزي ګټي. موږ دغه بخاری په ښه کیفیت جوړو، په ښه انداز یې جوړو، خو هر چا د خپله تمه ده که څوک توان لري قیمت ورته وایو، هغه د خپل په خریداری کوي، او که توان نه لري نو ځي بیه کوي وځي او هم واخلي. داسې ورځ کې دوه دانې درې دانې وځي، انشاءالله د خپل هغه کسب له کمال نه راضي یو، ځکه چې د خارج نه د بل ځایو نه لاس هم د بل هغه ته نه ده غځولی، د خپل د لاس تڼاکي په هغه باندې خپله رزق ځان ته پیدا کوو. او زمونږ دلته تقریبا یو لس دولس کاله کېږي دغه مارکیټ ته راغلي، او مخکې زمونږ دوکانونه دا لاندې دا سرک غاړه کې و، خو چون د مشکلاتو په ارتباط زمونږ دا دوکانونه انتقال شو دې مارکیټ. هو اوس زمونږ ښه دی الحمدلله، نسبتا ښه دی، نو گزاره کوي الحمدلله. د بخاریګانو کیفیت خو دا خو مختلفې بخاریګانې دي، یو تعداد بخاریګانې دي چې زمونږ دغه د مرکز خلک استعمالوي، او یو تعداد بخاریګانې دي چې هغه د درو د خلکو بخاریګانې دي هغوی استعمالوي، او یو تعداد یو قسم بخاریګانې دي زمونږ چې هغه د نورستان د خلکو دپاره مونږ تیارو جوړو. تاسو به لیدلی دی مارکیټ کې هغه اسټیل نه جوړیږي چې هغه ډېر قوي بخاریګانې دي او قیمت هم دي نسبتا د دې بخاریګانې. نو نورستان نه علاوه مونږ ته دلته تر اوسه پورې چا هغه نه دی کړی، خو دغه کونړ خوا نه خلک راځي د سرحداتو نه. البته دغه بخاریګانې د دوی خوښ دی، او کوم سرحد د کونړ چې د نورستان سره لګېدلی دی هغه ځای نه بعضې خلک راځي، او دې ځای کې بخاریګانې مونږ وړي هغه د نورستان د خلکو بخاریګانې. د ژمي د موسم پر راتګ سره خلک د خپلو ګوتو د ګرم ساتلو په موخه له همدې مارکیټ څخه بخاری اخلي، تر څو په دا سوړ ژمي کې تر هغې چې په وس کې وي خپلې ګوتې تودې وساتي. په مهترلام ښار کې د بخاریو دا اخیستونکی وایي دلته د بخاری سازانو په لاس جوړ شوي دغه بخاری د ښه کیفیت درلودونکي دي. دا یادونې دا چې په لغمان ولایت کې جوړ شوي دا بخاری د ښه کیفیت له امله پر دې ولایت سربیره نورستان او کونړ ولایتونو ته هم انتقالیږي. یاسر مشتاق، هیرو ټی وی، لغمان.